وكده. وګوراغه ته یو څوک د ګلان ورته نه پرېږدي، زمونږ نه وای ملګري چې ځان څنګه شاګرد کوي، نه نه خراب کنه نه خو زه خرابوم، جرمني کې هم په کار راشي. نه دومره د ځان ته ساتلی چی په کې، په آخرت کې به چونجی، په قبر کې به وخوري. پرېږده چې دا چینجي وخوري، ما ځان چینجي ته ساتلی، انشاءالله ما به چینجي خوري. انسانانو له انسان Thank you so much, Ali Raza, for gifting, for the support, guys. جرمنی کے تاسو بزے راضی اور ڈاکٹر سحر سحر میں دوانے پنشمنٹ کو ہو نصیب دکھا دے نصیب ټینګوله ټینګوله یو ځکوله کړه څنګه کې ټینګوله نو علي رضا مننه قربان کې لای فالو کې دوستانو مننه زار علي رضا قربان شم د ګلا اوکے راځي دوستانو ګایز ګایز کم اون ډبل ټاپ ډبل ټاپ تر نو سناپ نه کې در نه سناپ نه کې سنی په نه کې دوستانو ټینګ یو اوس راولې نه سپچې پورا کې ګاو ته علي رضا ډېر مننه ټینګ یو سو مچ امین جان قربان مې نه دا خو مده کپ ګټلو دام اندر نه وګټلو نو ډاکټر ما در نه غټ گیم غټلو 2000 لیټ می در کړو مننه قربان ټینګ یو علي رضا زما مینوال چې ډبل ټایپ وکي او لګ لګ ګلان ولې نو وای وای نو وای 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 نو دستانو راځي ترا ترا دې مینوالان را روان دي درته ته خو ډیر وخت نه راتلې کنه چکر یو والی خو چا برا باندې سلام وانه چې واپس تر مونږ یو چا کړو یو چا د مور لري غونډه کې رشتہ دار مې پیدا کړو د بده ورځې راته دعوت کړې راغلی او اس کې یار ان شاء الله چې دا گیم به وګټو یوټیوب استا او د مجنون ډیر زیات مننه چې د اول ځل گیم وګټلو قربان هم شم د دې مینې نه الله دې صدا گیفتین په کرورونو په لکونو بدل ک خو دې مو د زړه ټول ارمانونه یاره دا خو د نیا خو بیا راغلی نیا مونږ وایي چې ته به لږ په جرمني کې ماډرن سه تا ما خپل مینټاليټي راوستې لږ اسري اسري خبره کوا دوستانو دوستانو ډبل ټایپ ډبل ټایپ زکین یما ز پرنس یما ز ګلپاڼه یم ز مد باکه یما ز بلبل یم رحمان الله وعلیکم السلام دوستانو ولا چې پاته میرا نه ولې دا غي ډبل ټایپ ته وګورئ ښا او زما د منګم یو نیم سل کسان یو نیم سل کې لاپ شي ډبل ټاپ ډبل ټاپ دل ته ډبل ټاپ او کډې نه راځي ته نه ځان پاتې مرا ولې چې گیفت نه وي خبر هم نشته دا ډبل ټاپ فری نه درې کسان درې ګلان درې کسان درې ګلان پوره کو پای گیم ګټل نصیب خبره ده دا گیفتنګ مینوال په خپل خوخه کوي په زور په چانه شي کولای کسان درې ګلان پښو مننه یوټیوب مننه یو خپل کسان لایو شو انا ایسا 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 قربان ریاض صافی تھینک یو سو مچ گائز اس ڈبل کے صرف زر دانے واچ دولس دانے واچ ہوئی پر رکھے گی دوله سو واچوي دوستانو دا خولې پر د دې غو خولې غانو چې لاس خولې واچوي دا بس بالکل پر کېږي دوستانو ا بیا نه نه ته پنیشمنت ورکو نه نه چې په برلینګ سټایل پنیشمنت ورکو یاره ته خو رکوای دی جنه غول مخره زه تاسو بلاک کم دا د سپی زمن د دنیا چرته لاړ او ته چرته زغلا ګیټ لاست له دې لای به وزه د سپی زو مور رنڈی نه خبر نه دا من نه قربان علی رضا تھینک یو سو مچ گائز کم اون کم اون 4 سیکنڈز چیلنج ختمی گی سپیڈ چیلنج ختمی گی الا جوان منګه گائز تھینک یو سو مچ نیک عامر ڈبل ٹیپ کوئی قربان ڈاکٹر سلام علیکم سلام ڈاکٹر طرف ٹول ڈبل ٹیپ کوئی زوانا نو ڈاکٹر سلام ٹول دوستاں تے نیک ہیلے دوستاں ڈبل